السلام علیکم. کورنیو چارو وزارت په تیره اونۍ کې خبرونې ته ښه راغلاست. 328 تنه پولیس د شرعي او تخنیکي زده کړو له بشپړولو وروسته د پولیسو له اکاډمۍ سټاپ کالج نه د فراغت سندونه ترلاسه کړل. له دې جملې څخه 16 تنه پولیس د ماشتري په کچه فارغ شول. د کورنیو چارو وزارت اداري معین ښاغلي نورجلال جلالي د دې اکاډمۍ له فارغانو وغوښتل چې د بخښنې فرمان ته په جدي توګه درناوی وکړي. دغه راز د کورنیو چارو وزارت اداري معین د نیالګیو ایښودلو په مراسمو کې چې د دې اکاډمۍ په انګړ کې جوړه شوې وه ګډون وکړ. په هیواد کې د کوکنارو د کښت د ممنوعیت په هکله د عالقدر امیرالمؤمنین حفظه الله فرمان ټولو هیوادوالو ته خبر ورکول کیږي چې د دغه فرمان په اساس افغانستان کې د کوکنارو کښت په مطلق ډول ممنوع دی. تر دې وروسته به هیڅوک پر خپلو ځمکو کوکنار نه کري. که هر چا کوکنار وکرل نو کښت به یې له منځه وړل کیږي او په خپله به د شرعي چلند سره مخ کیږي. همدارنګه په ټول هیواد کې د نشئی موادو د ټولو ډولونو لکه شراب، هیروئین، شیشه، ټابلیټکا، چرس او د نورو ټولو نشه کوونکو شیانو استعمال، انتقال، خرڅلاو، تجارت، واردات او صادرات ممنوع دي. که هر چا د دغه فرمان له حکمونو سرغړونه وکړه د اسلامي امارت عدلي او قرضایي ارګانونو ته به معرفي کیږي. په پروان ولایت کې د ځانګړو ځواکونو 16 سرتیري له 2 میاشتنی روزنیز کورس څخه فارغ شول. شیخ عبدالسمی غزنوي په فارغو شویو سرتیرو غږ وکړ چې د خلکو د سولې په تامین کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د پروان والی امینزاده د پروان ولایت د خاصو قطاعاتو د تعلیم او تربیه قماندان مولوي حجت الله صلاح الدین د اسلامي نظام د ساتنې لپاره د دوی هڅې او دندې وستایلې. دا په تیره اونۍ کې لنډ او مهم خبرونه. تر بیا د الله په امان.